السلام عليكم زه هم دوس مستشاران او قرض بالماسر ناست ما هغه پختنه به کوم چې کوم ټولز مونږ زمونه کې دي مونږ غواړو پوه شو چې هم دوس حالات څنګه دي ځکه دوی اکثر زین د تل دي د دوس ناس په دې باندې بحث کو په دې مونږ هم بحث کو مقامات سره هم په دې مونږ خبرې کړې دي چې خمر بنسټ به څه شو کې هغه هم تاسو باندې کړه حوال درکو مستشاران چی دې دي په برادر خوره شریکو ان شاء الله به شما وک چی خود دې دي اول سلام میتم به همه دوستا و دوم دیگه که اسمشون خواهش میگیم کل با تو آخر بیانم من شما این اسم موارد بسیار مهم چون ما از صحنه آمدیم یکی که میدیا مسئله پشناش میگی که ما در صحنه حاضر بودیم الحمدلله بنیاد قمر اولین ارگانی بود که بعد از حادثه خودش رساند ما در این مدت 8 روز یا 7 روز تشخیص میدادیم هموطنان با ما بر چیز که نیاز می داشت امور ما به فرداش می بردیم مثلا ما روز اول بستای مواد غذایی را آوردیم که نیاز به پختن نداشت فوری می توانستن استفاده کنند بعد بین این شکل مشکل سرما بود کمپلا را بردیم مقدار پول نقد و گذشته از اون مسائل ساخت ساز خانه ها انشالله در راه است که او را قایت معلومات بیشتر خود داد فقط من می خواستم یک چیز اضافه کنم و که متاسفانه حالت خیلی متشنج وضعیت خیلی خراب، ارگانهای بسیار کم که البته من افتخار میکنم که در قمر هستم چون بودن کسایی که همون چند روز یا یک روز دو روز کلیپ کوتاه ثبت کردن بعد بیرون شدن ولی ما غم هموطنان را ناراحتیشه تا هم در خون خود و در گوشت خود احساس میکنیم سپاسگزار هستیم از دوستایی هم که زید در هر صفحه نام قمر مشرح میکنن اول دې کینو شو زکه دوه خیر خلاص قبول کنه الهی امين الماس خدارته و چې ضرورت چشته ده ام دې حالت کې ولا ورور چې هغه ته هر څو غمتلي نو صحیح ته څوک تللی صحیح ته ویني د خلکو حالات ځکه څنګه مونږ څنګه ورسېدلو په سبا د حادثه باندې مونږ له هر څه مخ کې دا غزه مسئولینو ته دا پیغام ورسول چې تاسو مونږ ته اجازه راکړئ چې مونږ د اوس 50 کورل شروع کړو ځکه هغلته خیمه باد نه پرېږدي هوا ده طوفان دی ګردونه دی یخ دی ماشومان دی حتی هغه که زخمیان دی یا پټۍ مټۍ والي دي که نه لږ ښه دي د ګرځېدو راغلي دي هغې به څه حالت یې په دې هوا کې که نه په دې یخنۍ کې نو له هر څه نه مخکې ما خپل په هر کلیپ کې هم ویلي دي له هر څه نه مخکې دې ته ضرورت دی دغه دی د سرپناه دی خیمه ورسره موقتي شیان دا هېڅ فایده نه کوي سرپناه لپاره مونږ حتی هرات کې والي صاحب شاید دا مسؤول چارواکي شهیدان دي چې هغې سره مونږ کله هم ملاقات کړی مونږ ورته فقط قمر بنسټ دا ویلي چې مونږ ته د اوس اجازه راکړي مونږ دا اوس خښتې بارو اوس شګې بارو اوس سیخ بارو اوس استادان راولو دا اوس 50 کوره مونږ شروع کړو زمونږ 50 کوره د عمل لري شاید دا مونږ سل یو نیم ورته غوره شو یو خبر زه باید یادولی کوم هغه ورونو چې مونږ باندې اعتماد کړی مونږ ته خپلې مرستې رالیږي دا اوس زنګونه را وایي زما موبایل په جیب کې هغې ټولو ته به دا اطمینان زه ورکوم چې انشاءالله باذن الله ستاسو دا پیسې مونږ په جاري صدقه کې مصرفو مونږ تر اوسه پورې چې تلل دلته راغلي یو نو مونږ یو ځل په هغه اول استاذ وویلې په اول ورځ سهار کې مونږ یو کاټن کې خرما وه بسکټ و کیکونه او اوبه ماشومانو لپاره شیدې وي دا هر څه یو کاټن مو برابر کړو چې دا مونږ ویسو ورته چې کله مو دا کشکک کلي ته چې څوک دلته یي هغې خبرت دي هغه کلي ته یووړ نو هغه ځای کې مونږ دا کاټنونه کېښودل دا مو یو دوه درې څلور یو څو کورنیو ته ورکړ نور څوک نشته چې وایخلي هر څه پرته څوک یې وړي نه وجه دا ده هغه دا نه چې هغې ماړه دي وجه دا ده چې هغه عاجزان داسې یو ټرچر شوي دي داسې یو ذهنیت یو هغه باندې دي فکر وکړه ځای په یو بله دنیا کې دي که نه نو هلته د هغې خپله چې هغه سره د خلکو سره مونږ خبرې کوي چې دا وړه متل ته په دې خیمه کې پراته یا دا اوس باران وشي زما خیمه په دې خټو کې کېږي ما باندې اوبه راځي زه بیا څه وکړم نو هر څه نه مخکې نن مونږ د ولایتي شورا علماو شورا څنګ کې ناست وو مفتي صاحب یا نور خلکو الله دې خیر برکت ورکړي او مونږ پرې لګیا یو نقشه مونږ ته لاس کې راکړې بالکل یو منتهه وبغه منتهه هغه برابر دی پاتې دی چې مونږ ته سبا اجازه راکړي زه مشخص کړم مونږ بل خیر کړم انشاءالله وسه پورې د قمر بنسټ کوم کارونه کړی الله دې چا چې مونږ سره کومک کړی الله دې هغه قبول کړي بل زمونږ د ټیم الله راضي شي او مونږ د ټول بیرته بیا سره زمونږ همکارانو
كم كسان چې موږ سره فکری او زیدی هر ادرسنا ټول د الله موږ د جنت فردوس والا کې سر یو ځای کې ورنو خويندو وسنه حالت کم شه ده چې کورونه د شدید ضرورت ده د هرات زلزله د پکتیا او پکتیکا زلزله جد ډیر شدید ده او رانه هم ډیر شوی ده نو کورونه ډیر سخت ضرورت ده نقشه موږ تر کړی ده 50 کور خو موږ وعده ورکړی ان شاء الله موږ وعده مخ کې وړو خو په دې شرط وړل شي چې موږ سره خلک یو ځای شي وسه پوری بودجه معلوم منده خو تقریبا 15000 ډالر کې دي چې په کور ولګي بیا هم هم چې موږ تاسو پوری مقامات بودجه درا کړی چې یو پور باندې څومره مصرف کیږي اوس شره موږ خپل جنرال لیګو لیکن یو ادرس نن دراغله که سوګم غواړي هم دا اوس جدو جهاد دی وکي خپل فامیل سره خپلوانو سره دوستانو سره کینی اقلا یو کور دی جوړ کی الله به بدل کې جنت کو ته کور ورکی زکه دا کوم غمیزه چې په غوړ غلې ده په دې ټولو کې موږ شریک یو پرون په غوړ غلا سبب موږ راتلی شي او په حزم مسلمانانو من دي هر یو مسلمان په غم کې شریک یو کا فلسطین کې ده کا په هرات کې ده کا په هر ځای کې ضروري او ان شاء الله څومره زمونږ وس کیږي په حز دی اوسمان په حز دی اوسمان په حز دی مسلمان من لګیا یو کار کو لیکن بغیر دی الله سبحانه وتعالى کومک نه او د ټولو خلکو د همکار نظر قمر باندې چې ده یو پبلک اورګنایزیشن ده خل نو سپورټ کیږي د دې همکار نه بغیر موږ د کار نشو کولای که تاسو شي اخري وینا لري بسم الله موږ بیا خبرې کوو بیا وتاو لكم دوامدار اوسه استاذ او بخستان او بد دیونه مخکې ورور ویل چې د امتحان په موږ باندې راتلی شي دا چاهک کې اخري زلزله چې څنګه شوی و از استاذو نو الته اوس پنګره ناس وې د سبان د پنځه بجې سهار کې زلزله مالی کاکا څنګه چلو وای ما او دس کولو مسهم د تر دې ځای پور لاس راوړل چې کله مې لاس تر دې ځای بیرته را رسو کنه ارسه چپره وخت سیکند مخکې دوه ورځې د امتحان کې دیسی لا خدای مکړه خدای مکړه په ما ته امرت لیسی هلته چې تلار شي د هغې ځای ماشومان چې ته وګورې که تا ته خپل د ماشومان او ستا خپل فامیل ذهن ته راشي بیا انسان ملا مدلوي و ما در آخر فکر میکنیم تمام مسائلی گفته شده فقط دو پیام دارم یکی به دوستایی که کمک میکنن و یکی اجزایی که کمک جمع میکنن کسایی که کمک جمع میکنن تصاویر ویدیوهای هر ارگان کپیرایت داشته باشه شما هم آهنگی کنین با خود نهاد قمر و از ویدیوها را اگر نشر میکنن اجازه میده خود نهاد قمر یک دفتر است مجموع جوانان مخلص جمع شدن هر کدامش وظیفه مشخص داره اجازه دادن بله میتونیم که جمع کنیم و کسایی که کمک میکنن اگر تصویر ما رو میبینین ویدیوی ما رو میبینین در جایی به این معنا نیست که پیسه میه با ما شما پرسان کنیم میشه که آدرس های مشخص قمر مراجعه کنه که ما بتونیم که این کمک ها رو جمع کنیم درست مدیریت کنیم و زه خپل ها غورونه مخکې هم لغی سخمانه نوکره ها غورونه خوینده چې موږ سره کمک کوي د دې ورختا کېږي نه چې موږ د کومک چیرته راړو موږ هلته سحول الله ستاسو په وینا باندې چې څه ضرورت کورونو ته ستاسو کومک موږ سره جمع کېږي ورونو انشاءالله که موږ خوراک واخلو ما مخکې ضایع کېږي هېڅ هم نه دا به تاسو ته جاري صدقه وي زړه باندې تنګوي داسې مخلص انسانان دي ورور د چا به زر کومغوسه کېږي د چا موږ دې خوانه چې تللو میدانهوی باندې لاړو چون لاره ډېره اوږده ده خراب میدان ته لاړو مشخص به نوم ناخله هم میدان کې ناستو یو کس اخو د چمن کې موږ ناستو یو کس فکر وکړ چې یو درې سلور سو متر اخو لري دفتر خبر شو چې موږ راغلو هغه ځای نه راغی مسئول راځو زما خو ماش دومره نه دی دا په پنځه سو افغانۍ مې وګورم ماشاءالله مختار مهم نه دی مختار اخلاص اخلاص څه چې یو څه کې دا مهم دی بالکل نو الله ټول نه قبول کړي جزاک الله خیره او دوامدار تاسو ته ډېر درکو او هغه درکو سلام علیکم الله مخشاله دې له